سلامونه په خیر ګرانو دوستانو. دا چې د څو ورځو مسلسل خیبر پښتونخوا د جنگ په حالات کې ده، بیا موږ ګورو چې د دې جنگ اسباب څه دي او په دې جنگ کې توان څوک خوري. آیا دغه د امنیت دپاره کم کار کول دي؟ آیا ریښتونې ده چې دهشتګردي ختم کوي یا دلته امن راولي، یا عام ولس نورم اقتصادي کمزور کوي، یا نورم کډوالۍ ته مجبوروي، یا نورم په دا خاوره باندې د جنگ اسباب جوړولو دپاره یو لاره هواروي. زه صرف د 2 ورځو عملیات چې کوم په شوه کې وشول، په نارت وزیرستان په شوه کې وشول، هغه لږ معلومات تاسو ته وښایم، درته یادوم یې چې آیا دا کولیټرل ډیمیج په نامه باندې د دې درازیندې خلک د شوه د میامیو خلکو هلته د شوو کبلخیلو خلکو څه ګناه و. بیا د دې د جوماتونو، د بازارونو، د کورونو، د حجرو د دې ړنګول په کم بنیاد باندې شوي دي. او داسې نه ده چې صرف خالي د یو کور ړنګ شوی دی یا یو کور یې وران کړی دی، بلکې مکمل بازارونه وران شوي دي. دا ملک ګاګوډ چې کوم دی هغه کور یې وران کړی دی، رزم ملک کور یې وران کړی دی، راهي ملک د درزین دی والا هغه کور یې وران کړی دی، شنزا ملک کور، حجره او هغه چې کوم سکول و شمزان ګورنمنټ سکول هغه یې وران کړی دی. ډاکټر بنار کور، کلینیک او د ده د ورور چې کوم کور و هغه وران شوی دی. د ملک رحمت الله کور او د هلته په شوه کې چې کوم د مارکیټ طبا کې یو پلازا جوړه کړې وای مکمله ختم کړې ده. رسول الرحمن مارکیټ خلک یې پیژني، دلته یې مارکیټ جوړ و، 4 دوکانونه و پکې، هم هلته د مارکیټ یو هټ جماعت و دا یې مکمل ختم کړي دي، ړنګ کړي دي. د لولخیل کلي د قدرخان دکان او د سمس دکان، حجره، جماعت دا یې مکمل ړنګ کړي دي. دلته یو تعلیمي اداره وه، ډېره غټه تعلیمي اداره وه چې ډېر خلک یې پیژني، شوال پبلک سکول اینډ کالج. او دلته رسول الرحمن تاسو به یې ډېر پیژنئ، هغه RR وومن هاسپټل په نامه باندې یو هسپتال جوړ کړی و، هغه یې وران کړی دی. اوس ګوره، جومات وران، سکول وران، هسپتال وران، کلینیک وران، دکان وران، یعنی دلته هغه چې کوم بازار و هغه یې مکمل ملیامټ کړی دی، ډیمالش شوي دي. ایا دغه د کولیټرل ډیمیج په نامه باندې دلته د خاورو د ځایي خلکو روزګار ختم کول، هغه خلکو ته سہولتونه چې څه دی په خپله جوړ کړي دي، په خپله یې جوړ کړي دي. هغه شوال پبلک سکول دلته په نارت وزیرستان کې د تعلیمي ادارو په اول صف کې و. د دې نه د شوې چې څونه هم سټوډنټس دي، څونه هم تعلیم یافته طبقه ده، څونه هم دلته په دا خاوره کې اوس هم ټیچران دي، انجینیران دي، ډاکټران دي، د دې شوال پبلک سکول نه به راوتل په زرونو تعداد به د دې هلکانو او د ماشومانو طلبه به دلته پکې سبقونه ویل، هغه یې وران کړی دی. د RR په نامه باندې چې کوم ویمنز هاسپیټل و، د میرمنو دپاره جوړ شوی هسپتال، هغه یې مکمل ختم کړی دی. موږ دا عملیات چې دي دا مکمل رد کوو. دا څه هم د ترهګرۍ په حق کې نه و، دا د ترهګرۍ دپاره نه و، دا د ترهګرۍ د ختمولو دپاره نه و، بلکې د دې ځایي خلکو اقتصادي، تعلیمي، کلتوري په هر لحاظ ختمولو دپاره یوه لار وه چې دوی جوړه کړله. فوج ړنګ کړل، بازارونه یې ړنګ کړل، هسپتالونه یې ړنګ کړل. او دا ولې کیږي؟ تاسو به خبر وئ چې په شوه کې MPCL لګیا ده، دلته د انرژي ډېر هاټ ریسورسز جوت شوي دي، وسایل. موږ چې ګڼو چې چېرته وسایل دي هلته مسایل دي. همدا یې بلکل یو ښکاره مثال دی
چې د پاکستان د پټرولیم او د دوی انرژي سیکټر چې کوم دی هغه سالانه ریپورټ کې 215 میلیونه ډالر چې صرف د شوي د ګیس او د انرژي سیکټر نه ورته راځي او دلته یې دوی استعمالوي. همدا سیکټر دا صرف د نارت وزیرستان یو د تحصیل یوه علاقه ورکوي. بیا هم هلته خلکو ته نه د نارت وزیرستان خلکو ته مراعات شته، نه هلته رایلټي شته، نه نور ورته سهولتونه شته، بلکې زه دا وایم د خیبر پښتونخوا پوره مکمله صوبه یې سایډ ته کړې ده. پوره صوبه ته څه انرژي نه ورکوي، ګیس، پټرولیم. هغه هم که چېرته موږ وګورو په 18 آئیني ترمیم کې چې دغه د صوبې اختیار دی، خو بیا هم ځي په بنو راتېرېږي، په مروتو راتېرېږي، په لکي مروت تېرېږي، یووالي ته یې ګیسونه پایپونه تاسو ولیدل چې دلته احتجاجونه هم وشول، دلته درنې هم وشولې، دلته تر دې حده لاړل چې خلکو پایپونه هم وکشول، خو بیا هم تر اوسه پورې یو د مراحتو یو اسباب نه د ورته ملاو شوی د خلکو ته. او زموږ کورونه هم رانیږي، زموږ بازارونه هم رانیږي، او زموږ کالجونه، زموږ سکولونه، زموږ هسپتالونه دا هر څه وران شول، هغه خلک کډوال شول، هغه لاړل. خو دا دغه عملیات دي چې تاسو د پښتنو په خاوره وینئ، ګورئ. بیا یو بله خبره، د وخت نه دا ته کله کېږي چې د کرمتنګي ډیم په نامه باندې دلته یو موضوع روانه وه او دا د شویو خلکو دلته مخکې نه هم پر دې احتجاج کړی دی، دا فیزیبل نه دی په دې لحاظ، خو بیا هم دی لګیا دي، بیا هم دی لګیا دي. د هر سیکټر چې دلته یو ور وسایل ورته ملویږي، هغه خلکو ژوند تباه، هغه خلکو ژوند بېوسه، اقتصادي لیول مکمل ختم. دا عملیات خدای شکلونه وو، تاسو کتلی شئ، او ویډیوګانو تاسو کتلی شئ، هغه خلکو ځایان کتلی شئ چې دغه آیا دا په رښتیا د ترهګرو د ختم کولو دپاره لار وه؟ آیا دا په رښتیا د خلکو د هغه خلک چې امنیت ورنه خراب دی هغه دپاره وه که نه؟ بلکې زه دا وایم چې دا هغه خو پرېږده چې هغه ختم کړي. هغه خو موږ ولیدل چې د مردانه پورې هر څه سیسټم مکمل ختم شوی دی. هم بس دا ده چې په وسایلو باندې مکمله قبضه ده، بس دا ده چې د پښتنو کورونه ورانیږي، بس دا ده چې زموږ هسپتالونه ورانیږي. په ده خاطر دا عملیات، دا هر څه چې روان دي، دا زموږ د خاورې، د ماشومانو، د ځوانانو او د مشرانو د هر چا لمن یې نیولې ده، هر یو پکې سوی دی، هر یو ته نقصان رسېدلی دی. نو په دې هیله چې صرف د عملیاتو تاسو ته صرف خالي د ډیټا معلومه وي چې زموږ سره په د خاوره باندې څه روان دي او په کم شکل کیږي او د دې مراحت څوک اخلي. ډېره مننه.